پښتنو دا اوس داسې یو واقعه ده چې داسې واقعه به تاسو چېرته په دې خپلې زندګۍ کې اورېدلې م نه وي. دا هغه واقعه ده چې په دې کې تاسو ټولو لپاره یو ډېر لوی عبرت دی. دا واقعه چې تاسو واورئ نو خدای راسي چې تاسو به د دې خپلو خپو نه چې دی نو ځمکه وتښتي. دا کوم خلک هم چې لړ شي د خپلو ښځو نه او د خپلې ښځې چې دی نو پرېږدي دغه شان او د څلورو میاشتو نه سیوا سیوا چې دی نو تیروي داسې په بهر ملکونو کې. یا هغه خلک چې هغه د کال دپاره په تبلیغ کې اوتې وي یعنی د څلورو میاشتو نه سیوا او د خپلې ښځې چې دی نو دا یې کور کې پرېښي وي. نو اوس واورئ د هغې د ښځې د هغې د بیبیانې چې دی نو د هغې انجام څه وي د هغې دننه هغه زړه چې دی هغه څنګه وي. په دې ویډیو کې تاسو لپاره ډېر یو لوی عبرت دی. څومره هم چې درنه کېدی شي نو دا ویډیو زما ټولو مسافر ورونو ته او هغه ورونو ته ورورسوئ کوم چې په تبلیغونو کې هم د څلورو میاشتو نه سیوا تېروي چې تاسو وګورئ که نه. او دا کوم سړی چې هم د څلورو میاشتو نه سیوا په بهر ملک کې نو د هغې غټه وجه څه کېدی شي. نن چې دی نو لمونځ د اسلام نه چې دی نو مکمل بار یو. راځئ دا ویډیو ورته پلی کوم. دا تاسو وګورئ هغې نه پس در سره ټول ډیټیل شریک کوم. یو سړی د څلورو میاشتو نه زیات بهر وخت تېرې څنګه چللی؟ زه کله کله سوچ کوم زموږ دا ښځې د صحابو د ښځو نه به ډېرې دیندارې چې دوه نیم او درې کاله یو نیم کال دا خاوندان د ښځو نه بهر وي. عمر صاحب په لار روان د چکر وی چې ګورم زه یو د کور نه اواز د یو زنانه راغله او د هغې خاوند جهاد لتلی و. چې جهاد لتلی و تقریبا څلور میاشتې شوې وي. هغې څه داسې الفاظ استعمالول چې د خاوند تمنا یې کوله. عمر صاحب چې دا الفاظ واورېدو نو واپس راغی. اولې د حفصه نه تپوس وکړه رضی الله خپلې لورې وه د دواړو جهانو د سردار بیبي وه. ورته یې حفصه بچی دا یو پوښتنه درنه کوه په مسله کې کتلې لور ته تپوس کوې شرمېږې به نه د ښځې نه تپوس کوې شرمېږې به نه. عمر فاروق غیرتي انسان لور ته وایي د بعضې تعلق د ښځو سره یي هغې نه به تپوس کوې هغې باندې نارینه نه پوهېږي. ای دا راته ووایه بچی یو تپوس درنه کوم یو مسله درنه غواړم. دا راته ووایه چې یو زنانه واده والا زنانه د خاوند نه بغیر څومره وخت تېرولی شي؟ هغې سر ښکته کړه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پښتنو ورونو ستاسو سرور ابراہیم جان یم. کوم واقعیا چې وا هغه تاسو ته ما پلی کړه تاسو وکتل امید دي چې تاسو به یو عبرت هم اغستلې وي چې د څلورو میاشتو چې کوم تبلیغ دی هغه خو زه ټیک دی. خو اوس په دې کې چې نو دا فیصله زه په دغه علماء کرامو باندې پرېږدم چې دا کوم خلک چې نو د کلونو تبلیغونو کې دي د یو کال لپاره آیا د دې به چې نو څه حساب کتاب کی؟ دا دعا به کوو چې الله پاک دې زموږ په دې ملک پاکستان کې سہولیات راولي چې کم از کم زموږ دغه مسافرونه چې نو بهر مسافرې لنه ځي او په کلونو مسافرې نه کوي. او دویمه خبر دا چې کم ورونه چې هم د څلورو میاشتو نه سیوا بهر ملک مسافرې کوي او هغوی وایي چې زموږ غریبي ده دا دادی دادی نو هغوی نن دغه واقعه واخلئ ځان سره په زړه باندې دغه واقعه واخلئ او د دې نه عبرت واخلئ.